السلام علیکم. هیله لرم چې تاسو ټول به روغ او جوړ اوسئ. په دې ویډیو کې غواړم چې تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو د خپل د موبایل کې کوم اپ ته چې مسیجونه راځي یا هم کوم نوټیفیکیشن راځي هغو ته داسې نمبر ولیکل شي یا نمبر ونه لیکل شي. تاسو به د زیاتو کسانو موبایل نه لیدلی اوسئ چې د هغوی سره واتساپ یا مسنجر کې ډېر ګروپونه اوسي. نو کله چې هغوی ته مسیج راځي نو 500 600 په دې اپ سره داسې پاس لیکل شوي دا پاس تاسې ګورئ. دا یادوم دې مسیج ته یو مسیج راغلی همداسې تاسو ته به هم که زنګ راغلی وي د دې سره لیکل کېږي چې تاسو ته 10 یا 15 زنګونه د دغه کس نه راغلي دي او یا هم تاسو ته نوټیفیکیشن راځي داسې یو څه ورباندې نه لیکل کېږي او یا هم راځي تاسو وایي چې داسې یو څه دې ورباندې ونه لیکل شي یو دوه درې دې ورباندې حساب ونه لیکل شي د اپ په دې سر کې تاسو ته ګورئ دلته. نو په دې طریقه باندې تاسو څنګه کولی شو دا اپ باندې بند کړو. یعنې ما ته اوس کوم مسیج نه ده ریسیو شوی چې تاسو ته مې ایښودلی وی خو هغلته په هغه ډول باندې ایښودل کېږي چې کله تاسو ته مسیج راشي دغه د اپ سره کې هغه تاسو ته نمبر لیکي چې دغه مسیجونه راغلي یا دغه زنګونه راغلي یا دغه نوټیفیکیشن دغه اپ ته ستا اپ ته راغلي. نو د دې لپاره به تاسې چې دا څنګه کولی شو یا دغه کوم نمبر باید دلته ولیکل شي یا ونه لیکل شي یا هم تاسو ته مسیجونه راځي دا نمبر د مسیجو یا د کال نمبر ستاسو په اپ باندې نه راځي. دې لپاره به تاسې راشئ سیټینګ به راخلاص کړئ. کله مو چې سیټینګ راخلاص کړئ نوټیفیکیشنز باندې به کلیک کړئ او دلته به تاسې دلته به اپ دې باندې کلیک کړئ او ښکته به راشي دلته شو ویت نمبر او دا شو ویداوت نمبر. اوس دلته وګوره دلته نمبر سره یې ښیي او دلته ویداوت نمبر سره ښیي. نو تاسو ته یوازې چې داسې لیکل شوي تاسو ته مسیجونه راغلي وي یعنې مسیجونه راغلي زه وایم چې نه شو ویت نمبر غواړئ او شو ویداوت نمبر په دې کې چې هر یو تاسو انتخابوئ هغه تاسو پورې لري. The number on the icon will show the number of notification associated with the app. This number may vary depending on how much app count the notification. دلته یعنې هغه نوټیفیکیشن چې تاسو ته راغلي وي نو هغه به تاسو ته څنګه شي راشي. نو په دې باندې تاسو څنګه کولی شئ دا ډول باندې تاسو هغه نمبر یا نمبر نشئ ښودلی. هغه ستاسو پورې لري چې تاسو ته نمبر ښکاره کړي یا هم نمبر ښکاره نه کړي. نو او دلته ښکته شو نوټیفیکیشنز دلته شو نوټیفیکیشن ډیټایل when you touch and hold an app on the home screen. دلته هغه څه ښیي یعنې دلته که چېرته تاسو دا آن کړئ نو تاسو ته به په دغه هوم سکرین باندې هم چې کوم نوټیفیکیشنونه راغلي وي په هوم سکرین باندې به یې هم دا ډول ښیي لکه څنګه چې دلته 1 2 3 ورسره نوشتي دا ډول به تاسو ته ښیي. نو دا ول د نوټیفیکیشن ښودلو طریقه